یو ایس اے اکاؤنٹ څنګه جوړیږي او د دې نه تاسو ډالر څنګه ګټلی شئ. زما دوستانو په دې ویډیو کې زه تاسو ته بالکل لایو پروف ښیم چې تاسو په پاکستان کې یو ایس اے اکاؤنٹ څنګه سازوئ او دې نه تاسو ډالر څنګه ګټئ. بالکل جنون طریقه ده، بالکل جنون ویډیو ده. دوستانو د ویډیو د اخیره پورې وګورئ ما سره، تاسو ته بالکل جنون طریقې سره دا طریقه ښیم چې څنګه به تاسو یو ایس اے اکاؤنٹ سازوئ. دوستانو موږ نن سبا په یوټیوب باندې ډېر زیاتې ویډیوګانې راځي، څوک وایي چې کوم دی دا اے پی کے اسپور ویب سایټ کولو کې هغه کې موډیفای پلګ ان دی دا شی دی هغه شی دی، بالکل غلطه طریقه ده. په دې خپل ټایم مه ضایع کوئ، خپل وخت مه ضایع کوئ. دغه کسان صرف د خپل ویډیو د وایرل کېدو لپاره دغه ویډیوګانې کوي، نو خپل ټایم مه ضایع کوئ. که تاسو واقعي سره ډالر ګټل غواړئ او ټیک ټاک اکاؤنټ سازول غواړئ یو ایس اے، نو ما بالکل فری ټیکټ کړی دی. ما ته پته ده څه طریقې سره سازیږي، زه تاسو سره دا سیکرټ شیر کوم. دوستانو دا ویډیو اخیره پورې وګورئ، که تاسو سیټیسفای شوئ زما د ویډیو نه مهرباني وکړئ زما چینل سبسکرایب کړئ او کمنټو کې لایک کړئ او شیئر کړئ د خپلو دوستانو سره. نو دوستانو بهر خل خبره دا ده چې یو ایس اے اکاؤنٹ د پاره څه بیل اپلیکیشن نشته، هم په دې اپلیکیشن کې سازیږي. بهر خل پکار ده چې تاسو په یو ایس اے کې خو بهر حال موږ پاکستان کې نو د دې لپاره چې کوم دی یو وی پی این دی، هیلو وی پی این، ایچ اے ایل او وی پی این. صحیح شو، زه تاسو ته په موبایل سکرین باندې تاسو ته ښیم بالکل لایو طریقې سره چې تاسو پریکټیکلی ته ښیم چې څنګه تاسو دا سازولی شئ. خو بهر حال د هغې نه مخکې به تاسو لومړی خپل اکاؤنټ ختم کړئ، هغې نه بعد به اپډیټ ټیک ټاک اپلیکیشن انسټال کړئ د خپل ګوګل د سوري د پلی سټور نه، او هغې نه بعد به بل یو وی پی این انسټال کړئ، ایچ اے ایل او هیلو هیلو وی پی این به تاسو انسټال کړئ. او هغې نه بعد به تاسو کله خپل اکاؤنٹ سازوئ نو د هغې لپاره ضروری ده چې ستاسو وی پی این کنیکټ دي. نو د هغې مطلب دا شو چې ستاسو لوکیشن مته هغوی ته په دغه کوم ټیک ټاک والا دي کوم سرویس دی هغې ته به تاسو آی پی ایڈریس د امریکا نه ښکاري، نو تاسو چې څومره فالوور دي څومره کنټینټ دي څومره حساب کتاب دي تاسو ته به د یو ایس اے شو کیږي، تاسو بالکل اقا اکاؤنٹ کې لاکن کیږي. نو راځو د سکرین طرف ته، تاسو ته دا طریقه پریکټیکلی ښیم. خو دوستانو دا بالکل سر ټیک نه دی، دا صرف او صرف جنون طریقه ده. او دې لپاره تاسو ته ما مخکې وویل چې دې لپاره څه بیل اپلیکیشن ضرورت نشته، صرف او صرف د یو وی پی این ضرورت دی. او باقي مقه زوړ اپلیکیشن باندې تاسو چې کوم د پلی سټور نه تاسو انسټالوئ نو هغې نه به تاسو اکاؤنٹ کې لاګن کیږي. او دوستانو بلې یو اهمه خبره، د پلی سټور نه علاوه د ګوګل کروم نه یو اپلیکیشن هم تاسو انسټالوئ دا سیف نه دي، تاسو موبایل دې نه هک کیدی شي او تاسو ته بلاشي نقصان پرې باندې رسي. نو مهرباني کوئ چې کوم اپلیکیشن هم تاسو انسټالوئ د پلی سټور نه انسټالوئ. نو راځو د سکرین طرف ته، تاسو ته دا طریقه هم بالکل جنون طریقه ده. دوستانو د ویډیو تر اخره پورې وګورئ، ما فریټی کړي کړی دی ما ته پته ده. او تاسو مو ګورئ که تاسو اکاؤنٹ ساز کو او سکسیسفل شوئ نو مهرباني وکړئ زما چینل سبسکرایب کړئ. راځو د سکرین طرف ته. جی بالکل، اوس موږ د موبایل سکرین الخترالو، اوس ګورو چې موږ به څنګه د وی پی این انسټالو. نو تاسو په ټول نه مخکې کوم دی پلی سټور کولو کې، پلی سټور کې به تاسو سرچ بار کې تاسو ټایپ کې هیلو هیلو وی پی این وی پی این. صحیح شو، هیلو وی پی این به تاسو کولو کې دا ډومبی چې کوم ما آلریډي انسټال کړی دی تاسو به دا انسټال کې. صحیح شو، دا ګوره دا ما انسټال کړی دی، دا زه کولاوم. ٹھیک شو، ما آلریډي انسټال کړی دی، ما سری دی تاسو چې کوم دی انسټال کې دا به تاسو اوپن کې ګورو. اوپن کې وی سیدا ښه دا موږ سره ګوره اوپن شو، دلته کې لاندې ګوره د بیسټ لوکیشن تاسو تخیل کړئ، نن دې کې به دا لوکیشن تاسو سلیکټ کړئ. نیویارک پکې وګوره، یونایټیډ سټیټ نیویارک. صحیح شو، 21.3 دا به تاسو سلیکټ کړئ او دا وی پی این به تاسو سره کنیکټ شي. نو اوس زموږ د موبایل چې کوم آی پی ایډرس دی دا بالکل د دغه شي د یو ایس اے شي، لکه دا ټیک ټاک والته به دا پته نه لګي چې دا کس په پاکستان کې ناستی که نه په یو ایس اے کې ناستی، هغه ته به تاسو په دغه کې ښکاره. بالکل دلته موږ سره وی پی این سټارټ شو ګورئ. ٹھیک شو، دا باندې ښه دا وی پی این باندې موږ ته اډورټایزمنټ راغی. نو که دا اډورټایزمنټ تاسو راشي نو بالکل دا تاسو اډورټایزمنټ تاسو ګورئ، دا ویډیو تاسو ګورئ چې تاسو دا
فری کی تاسو ته دا استعمالول شي ها که تاسو ته پیسې نه جمع کوي دا ویډیو پر ها ما ها ګوره هغه نه بعد موږ راځو او تاسو به کولای کې ګوګل کروم کې به تاسو د دکی د ټیک ټاک ویب سټ ته لاړ شئ سې شو ټیک ټاک ویب سټ ته ځو زما سره موبایل هم لکس لوري بخر خان ټیک ټاک شیشو ټیک ټاک تاسو به ټیک ټاک ګور میکس ویب سټ ته راشي ټیک ټاک ویب سټ ته راشي دلته کې ما الری اکاونټ لاګین کړی دی نو تاسو ته به دغه کوم دی تاسو چې کوم دی اغه نه بول اکاونټ تاسو لاګ اوټ کې هغه نه بعد به دی چې تاسو خپل اکاونټ ساس کې ټیک ټاک اکاونټ په ساس کې ټیک ټاک اکاونټ په تاسو ساس کې او دې زما چې کوم دی تاسو سکیپ شي او لاړ بشي تاسو چې کوم ټیک ټاک د پلی سٹور نه کوم دغه کړي د کوم چې موږ مخکې استعمالو او حوال ختم کې به دوباره انسټال کړي چې اپډیټ تاسو ته راشي سیده ما هو تاسو لا ساين اپ تکو او به هر حال ما لډي ساين اپ کړی دي نو تاسو کولی شئ اسانه سیده د ټیک ټاک تاسو کولی کې ټیک ټاک د کولی ودونه مخکې به تاسو دا هیل ساتي چې تاسو هیلو وی فین دغه کړي انسټال کړي سیده دا تاسو کولی وو ما ټیک ټاک باندې کلیک کوم ګوره دا ما څه کول او شي دا ګوره زه په پروفایل باندې کلیک کوم په پروفایل باندې سي شو دې 3 ډاټ باندې کلیک کوم او وینې بعد کریټر سنټر ته ځم ډیر کې ډیر مننه خوشاله اوسه آباد اوسه